خپل خبره راټولول نشم خو یو دوه هایکو به تاسو ته وورم یو څو خبرې وکړم چې پروا مې نشته که قتلېږم زه پروا مې نشته که قتلېږم زه مرمه په دې چې داسې نه دي په کار کاڼي د ګل په لاس کې خوند نه کوي پروا مې نشته که قتلېږم زه مرمه په دې چې داسې نه دي په کار کاڼي د ګل په لاس کې خوند نه کوي او د محبت له عظمتونو نظر چې د زامنو یې ودونه جوړ شي میان د په سپین سر ګډاګانې کوي د محبت له عظمتونو نظر چې د زامنو یې ودونه جوړ شي میان د په سپین سر ګډاګانې کوي او سر هایکو د چې ډېر مبارک درته د زوی واده شه ډېر مبارک درته د زوی واده شه ستا د دې سپین سر نه قربان شم ابې ښځې د میاندو نه بچي شو کوي ارشد جان شاهکار د دې ټولې فضا نماینده دی د دې په غزل کې پورا شنغر موجود دی او کله چې زه د ښار په هغه فضاګانو کې واغږلی شم د فطرت نه لرې شم نو بیا زه د شاهکار صاحب کلام ویم نو بیا راته خپل ځان او خپل ارمانونه یادونه او زخمونه دردونه خوندونه ټول را واپس شي دا خطه د ادب خطه ده د محبت خطه ده د تهذیبونو زانګو ده استاد محترم دلته تهذیب د محبت نوم دی او دلته محبت د تهذیب نوم دی دا دواړه موږ د یو بل نه نشو شکولی دا لازم او ملزوم دی ارشد جان شاهکار صاحب په یو تن د اکیډمۍ نه زیات کار کوي او دا کتابونه چې کم چاپ شو نو سر د دې چې کتاب نه چاپ کیږي نو معاشره بالکل خانه بدوش وي تهذیبونه خانه بدوش وي خو چې کتاب چاپ شي نو لکه څنګه چې د کور نه دیوالونه راتو شي دغه شانتې د معاشرې نه د حصار راتو شي هغه محفوظ شي د هغې د مستقبل سفر محفوظ شي دا کارنامې دې ښاغلو کړي دي او زه یو روماني غزل ویم نوی غزل دی په دې به لرو کېدونه په هر ګام د ژوند سندرې ساته لرو کېدونه په هر ګام د ژوند سندرې ساته زه به درځم ته د کور دروازه لرې ساته لرو کېدونه په هر ګام د ژوند سندرې ساته زه به درځم ته د کور دروازه لرې ساته او ستا د ښایست نه به لحظه لحظه قربان شمه زه خو د ناموس خیال مې د مینې جادوګرې ساته ستا د ښایست نه به لحظه لحظه قربان شمه زه خو د ناموس خیال مې د مینې جادوګرې ساته او باڼه دې برن ښه دي زلفان دې آواره آواره باڼه دې برن ښه دي زلفان دې آواره آواره له ځانه ګیر چاپېره تل دغه لښکرې ساته باڼه دې برن ښه دي زلفان دې آواره آواره فخرالاسلام صاحب ته دا ډیلی کوم چې باڼه دې برن ښه دي زلفان دې آواره آواره لزانه گیر چاپیره تل دغه لښکرې ساته او د ښایستونو په ګاونډ کې د فریب یاري ده د ښایستونو په ګاونډ کې د فریب یاري ده نظر دې موړ ښه دې خو سترګې دې نهارې ساته د ښایستونو په ګاونډ کې د فریب یاري ده نظر دې موړ ښه دې خو سترګې دې نهارې ساته او د جنګ تابیا مه کوه د جنگ تابیا مکوه ته خو په خاطر د امن توره تېره کړه آراسته په بدن زغرې ساته د جنگ تابیا مکوه ته خو په خاطر د امن توره تېره کړه آراسته په بدن زغرې ساته او ستا پرې هېڅ نه کمیږي زه به پرې آباد ګرځم ستا پرې هېڅ نه کمیږي زه به پرې آباد ګرځم د محبت نظر په ما هم بختورې ساته د محبت نظر په ما هم بختورې ساته او پورته ځه
بره په فضا کې لکه باز الوزه استاد محترم پورته ځه بره په فضا کې لکه باز الوزه خو د خپل کور په بنیرو باندې کونترې ساته پورته ځه بره په فضا کې لکه باز الوزه خو د خپل کور په بنیرو باندې کونترې ساته او مقصده چې اظهاره ماته یوې پیغلې وصیت کړی دی اظهاره ماته یوې پیغلې وصیت کړی دی زړه سمندر لرا او اوښکې ملغلرې ساته